السلام علیکم زین جی ابو العامر دا اے بی برادرز نا اور دا جی مونگا روستم بنیر روڈ باندے تاوہ سوٹل شاہتا چی دا کم کورن دی پاگے کورن کی مونگا جی ولاڑ یو دل لکی جی مونگ سر دا سولہ مرلے کور دے دا سولہ مرلے کور جی جی تاسو پا بنیر روڈ باندے را روان شاہ تاوہ سوٹل را دی تاوہ سوٹل سر خواہ کی جی چی کم لار را نا نواتی دا شاہتا کلے دے پا آغا کلی کی جی دا کور دے مونگ سر سولہ مرلے دے پا دے کی جی مونگ سر درے کمرے کچن واشروم اوپن ایریا دا غٹ سہن دے اور سرا او خب برابر کو دے جی نو راضی شی جی دا کوروی نو نو دا جی چھ دا بنیر روڈ نا تاو سوٹل سرا خواہ گا چھ جی کمالار راو تیرا دا اغلار راغل دا او دا کندر جی دی کندے سرا دا مخامخ دا کور دے دا خغٹ لار بوی جی دا کور دے جی سولہ مرلے دے او دا گیٹ تا سلی دے شے او دا لار ام لی دے شے نو دا گیٹ جی تا سلی دے شے در سلور سٹیپ ہے ورته جوړ کړی دی دا جی خ برابر کور دے او خ مناسب ریٹ باندې ملاوی گی خ برابر قیمت باندې ملاوی گی بل جی دا کور چې کم دے دا بس ٹام باندې وی دې انتقال بوی خو لگا او فی الحال بتا سم تا بس ٹام باندې خر صحیح او دا چې کم دے جی دې کې مونږ سره دا درې کم دی دی مخامخ او دا برنده دا ور سره خو کار پہ تیار چتونه دے نو دا سائڈ ته چې تاسو وینئ دا براون گیٹ چې کم دی دا باتھروم دی او دا ور سره چې کچن دی ډیر وخت شوی دا کور جی استعمال کې نه دی نه په دې وجه له کنډیشن دغه دی خو بیا هم ښه برابر کور دی جی دا پاس تیار چې تونه تاسو لیدی شئ د برنډې پلر وغیرہ لیدی شئ پرې کمرو کې پلر راخه دی کو څوک لنټر کول غواړي نو هم کې دی شي بل جی دا کور دی ښه په مناسب ریټ باندې ملاویږي په 20 لاکھ روپے ڈیمانډ دی جی نو دی کې دا غدری کمرې دی دا یو پکې جی و سره سایډ روم دی خو فل سایز کمره ده او دوه ور سره دا مخامخ کمرې دی او پاس پیم تاسو را گاڑی لی دی شئی نو دا جی 20 لاکھ روپے ڈیمانڈ کی تاسو جی دی بارکی اے بھی بدا سره رابطہ کولی شئی